حضرت موسی علیہ السلام یو ځل په لاره تیرېده، یو سړی لګیا دی رب العالمین ته زاری کوي او ژاړي ورته. چې موسی علیہ السلام پې ورغی، هغه سړي ته وایي ولې؟ وایي د خدای د قهر نه یېرېږم ځکه ژاړم. ته څوک یې؟ وایي زه موسی یم. د بني اسرائیل ور تر غاړه وت لاسونه یې ول ښکل کړل، ځکه د دې پیغمبر دا هم دونه امت و زمونږ د نبی علیه السلام د امت غوندې خو نو کم و، خو لکه د نورو پیغمبرانو نه امت زیات. وایي حضرت د الله پیغمبر چېرته دی؟ وایي تور ته ځم د الله ملاقات له. یا زما یو سوال خو الله ته وکړه. وایه څه سوال دی؟ الله ته ده ووایه چې ما خدای وبخي، دا جړېدونکي بنده ورته وایي. موسی علیه السلام تا به خدای بخي، ځکه څونه الله ته عبادت کوي، سجدې لګي او خدای ته جاړ. چې حضرت موسی علیه السلام څنګه تور ته لاړ او هغه الله سره خپل مناجات او ملاقات وکړه، د دې سړي درخواست یې ورمخکې کړ. الله په لاره روانم او زما یو امتي دی، او لګیا او ډېر یې درته ژړل او ډېر فریاد یې کو او عبادت کې لګیا. نو ما دې تپوس وکړه چې د عبادت ولې کوې؟ وایي د خدای نه یېرېږم، الله ستا د یېرې نه. او بیا یو درخواست زما په ژبه تا ته کوي، زم سفارش کوم چې ته وبخا. وایي الله په جلال کې راغی چې دغه سړی بالکل نه بخلی کېږي، نه بخم، ته د سفارش به نه کوې. د یو ګناه کړی دی چې په هغې خبر دی او زه پرې خبر یم. ګوره الله دونه پرده پوه دی چې موسی علیه السلام هم پې نه کړي چې دا څه ګناه وه، څوک نه خبر. داسې ګناه کړې ده چې په دې یو زه پوه یم او یو پرې دغه سړی پوه دی، او بالکل یې نه بخم. ورته وایه چې ستا بخشش نشته، عبادت کوه کوه او که نه کوه مه کوه. موسی علیه السلام باندې خو جلال و، خو چې د الله جلال په چا راشي هغې ته څوک ټینګېدی نه شي. واپس راغی، چې واپس راغی نو اتفاقا دا سړی بیا میلو شو. وایي زما درخواست الله ته مخکې کړه او ستا درخواست مې مخکې کړه، څه چلو شو؟ وایي خفه کېږه مه، خو ستا بخشش نشته، الله خو تا ته ډېر سخت غصه دی. څه ګناه دې کړې ده؟ تا هغه ګناه کړې ده چې الله وایي بالکل یې نه بخم، دا دې څه ګناه کړې ده؟ سړی ورته وایي، وایي الله درته زما ګناه نه خوله. وایي نه. نو وایي چې الله په ما پرده واچوله، نو زه ولې خپله پرده اوچته کړم؟ الله په ما وګوره، دونه بخي یې نه، سزا ورکوي، لیکن هغه پرده ولا نه اوچتوي. او موږ څه کوو؟ من ستر علی مسلم ستر الله علیه فی الدنیا والآخره. حدیث کې راځي چې چا په مسلمان پرده واچوله، الله به په دې سړي په دنیا او په آخرت کې پرده واچوي. او موږ څه کوو؟ پرده اچو نه؟ پرده اوچتو. یو سړي کې به غلطي نه موږ ورپسې جوړو، یو سړي کې به ګناه نه موږ ورپسې. هر کله پلان کې دا چل د خدای بنده که پکې دنو پټه کا، دا پیغمبر امتی اله ته جوړیږي. یو سړی کې غلطی ده پټه کا، یو سړی کې نقصان دی پټه کا. او موږ خلق په نقصان او غلطی خو پرېده چې پکې نی ورپسې راوباسو. پلان کې دا چل دی، پلان کې دا چل دی، دا ډېر خطرناک ګناه. وایي خنه الله په ما پرده واچول او زه ښکار کما نه د الله رسول نه ښکار کما. وایي اوس بس کې نو تا خو بخي نه. وایي که مې بخي او که مې نه بخي، عبادت زما کار دی، بخنه د خدای کار. عبادت خو ولې نه پرېږدم؟ خپه کړی مې دی، نور یې خپه کړم. خپل رب مې خپه کړی دی، غصه کړی مې دی، نور یې خپه کړم. که مې بخي که مې نه بخي، بخنه د هغه کار دی او عبادت زما کار دی، ورله به کوم. او دقسې به ورته جاړم. او ولې؟ ځکه چې بل ذات نشته چې زه د ده نه لاړ شم او هغه ته وجاړم، او بل د بخنې خاوند نشته چې زه دې پرېږدم او غله لاړ شم. نو د بخنې ذات هم دا دی، او هغه ذات چې سړی ورته جاړي او فریاد ورته کوي هغه هم دغه دی. نو که ما بخي که نه بخي، دقه جړه به ورته کوم او دې نه به ورته زیاته به کوم. دا زما کار دی او بخنه د هغه کار دی. څه موده پس موسی علیه السلام بیا لاړ تور ته، الله سره مناجات یې کو، رازداري کوله. چې فارغ شو نو رب العالمین ورته وایي، ای موسی، وایي د هغه سړي هغه خبره خو دې ما له راوړې وه، او چې واپس تلې در سره یې کومه خبره وکړه نو ادې ذکر نه کړه. وایي الله واپس چې تلمه نو ما ته خو هغه داسې ووی، او ته وایې زه نه بخمه. وایي اقه وخت مې وبخه، چې هغه هغه خپله عاجزي وکړه او خپله زاري یې وکړله. نو ما د خپل کتاب کې چې د عذابونو کوم کتاب دی هغې کې ورته نوم روان کړو، د مغفرت او د رحم او د جرت په کتاب کې مې ورته نوم ولیکه. قسم په خدای که د خدای نه زیات رحم په بل چا کې وي، مونږ لګیا یو خفه کوو یو بیا هم روزي راکوي. مونږ لګیا یو او خفه کوو یې بیا هم جامه راکوي. مونږ یې خفه کوو بیا هم عزت راکوي. مونږ یې خفه کوو بیا هم بچي راکوي. مونږ یې خفه کوو بیا هم خوشحالي راکوي. ته خو به وکړې چا سره دا کار؟
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی وی دا شپیرا پاسے دا او دا اغش پاو چی دا حضور پاک ما سرا وا یوی یوی بی بی سرا بے یو یوش پاو نو کرا پاسے دم دا شپی حضور پاک مبارک نو وی اللہ کی مزاسش وسوسا گن دے پیدا شوا چی اسے نا بلی بی بی کرنی تلے نو دا بن بیا خاما خاما پکی اسے نا بلی بی بی کرنی تلے نو را پاسے دا نو دا طولو بی بیانو پکورونو کیو گر دے دم یو کرم نو نو جماعت تلارم شپرت یارا چی جماعت کے پا مانزا چا تنی والار نو جماعت کے منو نو پا او یاریدم چی خدایا او دا اغر وزی وی دا مدینه شریفی لنبیر وزی چی دا یهودیانو او دا کافر و دا حضور پاک مبارک سر سخت دشمنی و پی او یاریدم سوک تکلیف ورتاو نرسی نو فاطمی رضی اللہ عنہ کلالم حضرت علی صاحب کر امی را پاسو ولی ایمی چی نبی علیہ السلام نشتا ما کرنن شپا و او تیری دا شپا یو بی بی سر نشتا او نجومات کشتا وی علی صاحب را پاسد رضی اللہ عنہ فاطمہ رضی اللہ عنہ را پاسدنا حضرت حسن و حضرت حسین رضی اللہ عنہ مادا ما شمان دیم را پاسد وی علی صاحب را زیمات پتن ارانا مخکش و منور پسیش نو دا حضور پاک دا کوٹے مبارک تا مخامخ دا بقی مقبرن دون فاصلہ کی تقریبا لکر دی دی ندی کند تسری دی او یاد سلک پوری دی دون فاصلہ کی دا بقی مقبرن علی صاحب مخکی و منور پسیو او دا بقی چی کم مقبره دا اغا زمانه کی قبرون خو پکی لگو او بوٹیو پکی غٹ غٹ بوٹیو پکی دا دی غرقت دا دی کیکر او دا دی از غیدار غٹ غٹ بوٹیو پکی اسری خان او غزان امخ کی دی و منور پسیو رونو دا یو دا حضور پاک مبارک موجزه و چی پا کم لار با لار نو پا غلار به مخصوص خوشبوئی پر ایخو دا خوالی مبارک کنی به خوشبوئی اتلا نو پا غلار به یو مخصوص خوشبوئی پر اتوا نو چی کم دا حضور پاک نیز دیمر گریب و زیاد با سر ناستو نو آغی تا با پتا لگی دا که دا حضور پاک مبارک دا وجود خوشبوئی دا نو پا دی لار تلی دا مشکات شریف که دا موجزات و پا باب که دا مشکات صاحب دا حدیث نقل کرن دا که یو موقع که حضرت ابو هريره رضی اللہ عنہ فرمائی اے نبی علیہ السلام من سر ناس تو پاس لا وی زور پس روان شو او کم باخت چې نبی علیہ السلام نه نوتم ام اق باخت او پس ورغلم دا سه نور صحابه کرام حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق حضرت عثمان ذو النورین دا نزدې صحابه دی ته بدا پته لګیده چې حضور پاک مبارک په دې لار ته لری ولی لکه دا غی دا غخولې مبارکې خوشبوئی به په هغه لاره کې دې پاتې ده لکه یو ګل چې په یو ځای کې کېدې او د هغې نه هغه خوشبوئی معلومه شي یا مثلا چامبیل دا دې په یو ځای کې کېښودل نو د چامبیلو هغه خوشبوئی کوي دغرنګې د حضور پاک مبارک خپله خشته خوږه خوشبوئی وه نو صحابه به پې پوهېدل نو علی رضی الله عنه په هغه خوشبوئی پسې روان شو مونږ ورپسې یو د بقی مقبرې ته ورلو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرمائی وی مقبرہ کی مرانا اولی دا تیارش پکے او پا غرانا کی دا دوار و جہان و مبارک سردار پا سجدہ پروت دے او جاڑی او پا سجدہ کی یو آیات لولی یو آیات لولی ان تعذبهم فا انہم عبادو و ان تغفر لهم فا انکا انت العزیز الحکیم دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام ویلی دی نبی علیہ السلام بید اخبر امت دفار استعمالی یا اللہ زمان دی امت لکا تازاب ورکے فا انہم عبادو کنو خدا استا بندگان دی عجیبا لفظ استعمالی استا بندگان دی نو جی استا بندگان دی نو مناسب نی دی جو والا عذاب ورکے او کو ورکے نو استا بندگان دی سوک تپوس دن نشی گولی نا چاپی سو سوک پکی غرض نشی لر گولی لکن یو سری مرائی دی او اولا ڈب ورکی سو کو ته ویلی چې ولې دا ولډه ورک او روستا ما سر سکار دی ما په بیا غشت راو زما مرایې دې زپو شو کار مې پېښ نو ان تعذبهم فانهم عباد خدای کته زما دی او مطلع چې ستا بندگان دی عذاب ورکه نو ستا بندگان دی تو ته پوس کولو ولا در نه نشته او بندگان دې په کار دې رحم پیو و ان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم او خدای کته وبخ سره د ګنا نه معاف کې نو دا غلبه خاون دی سوک تپوس کولو والا در ننشتا چه ولی دیو بخن
او د حکمت خاوند دی دی کې بدیم لوی حکمتي غټ حکمت بدی کې دیر لوی رحم بو کې دیر لوی رحم بو کې او واقعي پروردگار نه لوی د رحم ذات بل څوک نشته. درونو حضور پاک مبارک فرمایي چې دا الله سل رحمتونه دي یو رحمت یې را کوس کړی دی نو په دنیا کې په دې مخلوق خور کړی دی. دا مور چې په بچی رحم کوي یا دا اسپا حضور پاک مبارک فرمایي چې اسپا په بچی باندې خپک اګنیک دی خپته خوا کوي رحم پې کوي. چرګه مثلا په خپلو بچو رحم کوي سپی په خپلو بچو رحم کوي. دا ټول مخلوق کې رب العالمین هغه یو رحمت تقسیم کړی دی. دا به سونی لږ بهی که ډېر بهی. انسانان په کربونو دي او د آدم علیه السلام نه واله تر قیامته پورې خو د کربونو نه هم زیات دي او دارنګې حیوانات او د دریابونو د اوچې دا یو رحمت یې راغشتی دی او په دې ټول مخلوق کې تقسیم کړی دی. نو اندازه ولګوئ چې یو کم سل به سونی وی اغا یو کم سل اللہ ساتلی دی یرحمو بها عباده یوم القیامة دا قیامت پر رد بد اغا یو کم سل و رحمتونو پا برکت بانده پا خپلو بندگانو رحم کرد. دی حدیث تا چیو گورم زیم انشاءاللہ چی یو بم دپاتی نیش دوم ردار بلالمین رحم دی. نو حضور پاک مبارک فرمائی ان تعذبهم فا انهم عباده و ان تغفر لهم خدای کتی بخی نتپوس کولو والا خطان سوک نشتا ستاقو دیر الوی قدرت و غلبه دا الوی طاقت خاونده او دا حکمت خاونده. نو حکیم چی چال دارو ورکی سوکو تدا نشی ویلی چی دا دارو دی غلط ورکل او ایرور زما کار دی نبز ما کتلی دی پا دارو زق پویگم زا ملاسی افقل جماعت کلی سبق وایا جللی. نو حضرت فاطمه رضی اللہ عنہ و حضرت حسن و حسین پیور پریوتل بابا ولی چا تکلیف ده ترسول ده لکه چه سوک چا ده تکلیف و رسید را شی اللہ تا جلال شی تا پریاد شی تا پریاد زیخ ورد ده کر سوک سوک پکڑاو کی واچه نو اللہ تا پریاد شی. حضور پاک مبارک چه مم دش پی پاس تحجد لا نو ده ستور و تبیو قتل و ده اسمان تا نو او بے فرمائل ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنهار لا آیات اللیل للبا ده اللہ ده قدرتونو نا و اللہ معلومه. امام شافعی سے وہی کہنا چاہے تپوس کو اذا خدای پاک دا وجود سے دلیل دے چاہے اللہ شتا وے گورا البعرۃ تدل علی البعیر وے چ پزما کا پچا پرتئی نو تا تا پتہ لگی چ پدی لار باندې اوختل دے پچا خو بغیر دا اوخ نہ نی کنا پچا پرترا نو تا تا پتہ لگی چ پدی اوختل ریا چیلے پچے نو چیلے پتلی دا نو دا یوی پچے نہ خو تا اوخ او چیلے معلومے اور دے دمرا کائنات نو بتا تا خپل رب نہ معلومے گی عجیبه دلیل دی. نو دی غر تا چیو کتل نو دره دو دا اللہ قدرت خدایا دمر غط غر دمر مضبوط او اوچت نو فرشتی چی کلم پزلکی سو وسوسایا سو خبر پیدا شی شک پیدا شی نو اللہ سر نسبتی فورا اللہ دا غاغا شک ختمه وسوسایا دا خدای پا قدرت کی شک نو اسی اغا تعجب واغشت چستا سلوی قدرت تا خدا فرشتا والرالا ولی ویدا اللہ دی قدرت تا حیرانیم داسی قر سمر لڑ او دمر غٹ سکڑے لکہ دا مناری پشار منگو تا منارا وائی ویدا دینا ناشنا شید تاو خواہ ویدا غر دی سکی تاو خیجی پیغمبر لکھ دے گوری دیر روی طاقت ورکن دا غر سکی تاو رسی چی او خد دا غر دا سکی دا پاس داسی دا میچنی دا پلغن دیو تیگا پرتا دا خدایا دا دی سنگ راغشت دا پا دا سوک دا پاس دی خود دی لکه سرائی چی پا دی گو تر پاس پرچ یا مثلا یو پلیٹ الوڑی گی خدا دا ستا دون الوی قدرت دا سنگ راغشت دی شوی دا پا دا سوک پرتا دا افرشتاو تاوی دین ناشنا شیرتاو خواهیو وی او وی لکه خوش دا غر میدان تیکو زلزل رالا پا دی غر مانده چی زلزل رالا نو اغا کما تیگا چی دا غر پا سر علاوڑی ویزان دا پرتواتی پریوتا چی پریوتا وی ورشو سا غر تلگ سر ورتاکا چی ورغی عیسیٰ علیہ السلام او غر تی سر ورتاکا انسان پاکی ولار دی پاگا سکا کی پاگا غار دی پاکی دا برنا او پاگی کی او سری ولار دی حیران شو فرشتا ولرالا او کدالا سوک دی او دی سلی تا پاغا غر که خشتخ کل رانا دا پاغا غر که مزیدار او و تا کوزا پرتا دا او بو خشتا دکا او دا انگورو گنچکم و تا پروت تی او دا سلی پا منزا ولار دی منسکی
دی لا حیران شو چې خدای دا سړی دی غار ته دی څنګه روز ته دی او په دې غار کې دا رڼا په کې د کم ځای نه راله او بیا دا انګورو غونچک وله څوک راوړي او د اوبو وله څوک راوړي الله په دې قادر دی رونو که نه دی بی بی مریم پوټی ماشومه وه که نه حضرت مریم علیه السلام د عیسی علیه السلام مور نو حضرت زکریا علیه السلام په خپله کفالت کې واغېشته وي دا زما رشته دار هم ده او ترور یې زما ټبر دی او زموږ د استاد لور هم ده یو وینه زما بوی بل وینه زما بوی زه به یې تربیت کوم بل وی زه به یې تربیت کوم نو فیصله یې په دې وکړه چې را دې دریاب کې قلمونه غورځو تورات به یې لیکه نو چې د چا قلم په ځای ودرېد نو هغه به یې تربیت کوي نو چې قلمونه یې دریاب کې وغورځول نو د هغه نورو خلکو قلمونه اوبو یوړل او د زکریا علیه السلام هغه قلم په دریاب کې ولاړ سکه چې کم طرف نه اوبه راتلې اخوا روان شو لکه کشتۍ غوندې قرآن شریف کې الله وایي وکفلها زکریا نو یو کوټه والا جوړه کړه او په هغې کې دا بی بی مریم کینوله کلما دخل علیها زکریا المحراب وجد عندها رزقا چې کله به هغه کوټګۍ دروازه یې کلو که ورننه بد نو ورته به روزي پرته وه هغې ماشومې جینۍ ته او څنګه روزي وه مفسرین لیکي وی د جمی میوه په اوړي کې او د اوړي میوه په جمی کې لکه د دې زمانې میوه ده دا په جمی کې ورته پرته وه او د جمی میوه په اوړي کې نو حضرت زکریا علیه السلام ورته وایي انا لکې هذا دا میوه ده کمې راغلې دروازه خو ما د بار نه جرنده کړې ده چابي ما سره ده مجال نشته چې څوک درته رانه نوځي بل دا ده چې دا میوه که چاره مړه نو هغه زمانه کې پرجونه او دا دغه خونو که نه ده سټورونه دا د جمی په اوړي کې او د اوړي په جمی کې دا ده کمې نه راځي هغه ماشومه بچی ورته څه وایي چې د عیسی علیه السلام وروسته مور ګرځي قالت هو من عند الله دا د الله د طرف نه ده اپوټی نه ماشومه ان الله يرزق من يشاء بغير حساب الله چو غواړي نو چاله چو غواړي بي حساب روزي او رزق ولا ورکه دا څه ده کنه په تیګه کې دن په کاني کې دن چینجلا پروردگار رزق روزي ورکه په دریاب کې دن نه الکه مونږ وایو مونږ خو پټې کرو نو غنم زه کرا دي مونږ خو پټې کرو نو جوار زه کرا دي نو ما ته په دریاب کې د کبه غباړی وغایه او ما ته په دریاب کې د کبه غیوریا خوره وغایه چې ګنو ته دن نه واچوله او دا چې څومره دا مرغۍ دي د دې ما ته هغه ځمکې او جایدادونه او بنګلې او کارخانې وغایه الله ورکوي رزق خرونو دا عقیده په خدای کامل او ساته چې ان الله يرزق من يشاء بغير حساب چاله چې الله غواړي نو بي حساب روزي او رزق ورکوي نو حضرت عیسی علیه السلام چې وکتل چې خدایا نو سړی ته ولاړ دی سړی سلام وګرځو سلام یې وګرځو نو تپوس یې ته وکړي مرګري څوک بني آدم د آدم علیه السلام اولاد کې هغه نوسي داسې شی پروت دی د اوبه دي د الله راکوي دا انګور دا مې خوراک دغه انګور خورم او د اوبه الله راکوي او نور څه کې بس دغه د الله عبادت کوم دروازې مې روجی او د شپې دغه منځونه او دسونه منځونه کوم او دغه عبادت کوم ملګري د کله نه یې دلته عبادت شروع کړی دی عیسی علیه السلام یې تپوس کوي وی څلور سوه کاله مې وشو په دې غار کې د الله عبادت کوم چار سوه سال حضرت عیسی علیه السلام حیران شو خدای دا دو عمر ته وګوره او داسې عبادت ریا پکې نشته څوک یې ویني نه ګوډ چاري نشته خپلوانو سره تلل او غم خادي نشته ګپ شپ نشته یو شان عبادت الله د رضا ده پورې ګورې رونو الله د حضرت کوي او څوک ولا بل شان عبادت نو عیسی علیه السلام الله ته مخ اوچت کړ یا الله د دې انسان نه خشتا او تا ته غوره انسان بم بل څوک یې داسې عبادت وی آو یو کس شتا د دنه ما ته په عبادت کې زیات نږدې دی اسوک دی الله اراته او خواه چې ورپسې لاړ شما نه هغه به وروسته راځي د نبي آخر الزمان د آخر زمانې د پیغمبر امتی چې د شعبان په پنځلسمه شپه زما عبادت وکړي د دې انسان د دې څلورو سوو کالو د عبادت نه زیات اجر او ثواب به ورکړم د الله رحم دی کنه په خدای یقین کوه زه کله حیران شم چې خدای ستاسو نه رحم دی مونږ د نه سه واغېشته
یعنی کہ یو سڑے اوئی چی السلام علیکم ثوابیوش او زبردست ثوابیوش لگم نا بشمیر نیکی دی او قبل ورطا اوئی چی وعلیکم السلام داغم ثوابیوش کدی اوئی چی السلام علیکم اوئی وعلیکم السلام ورحمت اللہ دبل ثوابیوش کدی اوئی السلام علیکم ورحمت اللہ زیاد کی دبل ثوابیوش کاغوئی چی وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ دری چند زیاد ثوابیوش که پرنجه او که انتوشی او که نو خو انسان ده خامخا انتوشی که که نو دیر از خوچا پا مدرسه که ترینگ نده کرده ده خو طبعی سیز ده او دیوی الحمدلله بیا ثوابو شو ابلی چه ووری یرحمو کالله وانده خو جبنست لکی گی اغلب پیلا عجر او ثواب ورکی پا ده لارکی او غنه پرته ده او وقت دیو چه تکلا چه مسلمان تا تکلیف نی پا دیم خود عجر او ثواب در که ده خود رحمتونا مور تا کور تا ننواتے او مور تا ری پا خوشال نظر و قتل اللہ ثواب در کئی پلار تا ری پا خوشال نظر و قتل اللہ ثواب در کئی سمر ثواب نو چه مور و پلار تا ری پا خوشال نظر و قتل چه تو تا مسکی شے و اغا مور و پلارم دان تا مسکی کے دا قبول شوی حج برابر ثواب در کئی حج پا دولا کا روپے نن سبا نکی گی نو تپوس کی گی دا حضور پاک مبارک نصیب دا کسو کو زیاد ورن نوزی سلزل ورغی دو سوزل کورتا ورغی او دقا سی پا خوشحال نظر بخاری کی حدیث ہے دا ترمیزی شریف کی حدیث ترمیزی کی حوالہ میں در کرا او مشکات کی مشتا ورمائی وطا وی داخل سل نچپ زر کرتا اللہ رحمت دی نزیاد تی وطا گور پا خوشحال نظر اللہ داغی نزیاد ثواب در پیدا دا خدای سونب رحمتو ندی ما شوم دی اچت کا او پسر دی والا لاس کی خود اجر در کئی مشر تاری بالخ کی خود ثواب در کئی مشر دا مٹا دی انہی وا بابا راز سوزہ کی تاریخ یجوم اللہ ثواب در کئی دا استاس قدر دیو کا اللہ ثواب در کئی جمعات تا خیخ پر دن نکل ثواب در کئی گسر اعتبارو اسا ثواب در کئی قرآن شریف دی خکول کا پاگے اللہ ثواب در کئی یعنی دا سے اللہ پاکا او اسی دا جبڑا قوا اللہ اللہ قوا درود شریف وایا کمپیوٹر دا ثواب دی چاہلو دی دمرا دا خدا رحم یو یو سکن کتوے چیزا ما دی سریرش کینٹے پا ثواب کی تیری چنو اللہ گوا دی چا خدا پاک در دام در کئی